اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ د کارل مارکس چې یو مشهور فلسفي دی او دی په د مارکسیزم بانی ګڼل کېږي او موږ د ده پر یو نظریه پر یو ایډیالوژي باندې خبره کوو چې هغه دا دی چې ډایلکټیکل میټریالیزم جدلیاتي مادیت سنجولو له مخه د څېړلو له مخه موږ یوار دا خبره کوو چې د یګل ته ځو چې یګل چې شو د یګل خبره دا وه چې دا د زموږ شاوخوا ټول مادي شیان دي دا زموږ د خوا ته چې کوم مادي شیان زموږ په آس پاس کې موجود دي دا ټول د خیال څخه راغلي دي. یعنی د انسان په ذهن کې اول خیال راغلی او د خیال وروسته دا چې ولو دغه ټول شیان رالو چې دوی دا کوم مادي شیان چې دي دا په وجود کې رالو. د دې وروسته څخه بیا کارل مارکس وایي دغه ایګل چې و دا دغه فلسفه پر سر درولګي وه ما په پښو ودروله. دوی بیا دا وایي کارل مارکس چې نه د دې ټول شیانو دا د په ټولنه کې چې د شیان موجود دي دا په ټولنه کې څه موجود دي د دې مین کرکس دی د دې مین وجه چې دا مادي شیزونه دي. یعنی دا مادي چیزونه چې دي دا د ترقۍ ذریعه ګرځي دا د انقلابونو ذریعه ګرځي دا د سوسایټي د پولیټکس د کلچر ریلیجن دا ټول چې دي پر مادي شیانو ولاړ دي. د دې نظریې څخه که موږ خبره وکړو دا اول ور دا خبره کوي چې دا په ټولنه کې چې کوم چینج راځي کومه تبدیلی راځي دا چې دي دا مادي حالات راولي. دوی وایي دا کوم ایډیالوژیکل نظریاتي کوم دغه څه دي کشفګیر څه دي او دا تھاټ څه دي خیالات څه دي کلچر څه دي دا نور شیان څه دا هېڅ هم نه کوي. چینج څه دی هغه یوازې مادي شی راولي چې دوی انفراسټرکچر یا خپل معیشت یې ګڼي. موږ خبره کوو چې میټریلسټیک تھنګز موږ خوا ته چی دي اکارډینګ ټو کارل مارکس دا سوشل شیان څه دي سوشل کوم معاشرتي ټولنیز بدلونونه څه دي چینجز څه دي د دې مین وجه دا ده چې دغه مادي شیان څه دي مادي شیان چې کوم تاله په لاس درځي دا په ټولنه کې چینج راولي دا په پولیټکس کې چینج راولي دا په سوسایټي کې چینج راولي. یعنی که موږ دا وګورو دوی وایي چې د وسایلو تقسیم یعنی چې د پیداواري رشتې دا کمی د چا په لاس کې وي دا سوسایټي ګردم دا هغه چلوي هماغه چینج خلک څه دي هغه پیداواري د وسایلو تقسیم څه دی دا سوسایټي څه ده په سوسایټي کې چینج راولي. بیا کارل مارکس دا خبره کوي په دې ډایلکټیکل میټریالیزم کې په دې دغه کې چې دا وایي د غریب او د امیر تر مابین د پرولتاریا او د بورژوا تر مابین به موږ وکړو. یعنی غریب مطلب پرولتاریا بورژوا مطلب مور امیر ټیک شو دا د دې تر مابین کشفګیر څه دی. کارل مارکس وایي معاشره چې په خپل تضاد پیژندل کېږي په خپل کنټراډکشن پیژندل کېږي. نو دوی وایي د غریب او د امیر تر مابین تضادات څه دی کنټراډکشن څه دی دغه څه دی دا چینج راولي. د دې چینج نوم څه دی دا انقلاب دی. مثال کے طور پر دوی دا وایي چې یو جاګیردارانه ټولنه وه بیا هغه ریپلیس کړله سرمایه‌دارانه کپیټلیسټ ټولنه راغله بیا د هغه بعد سوسیلیسټ ټولنه راغله. دغه سایکل چې دی دا ګرځي دا بالکل لکه د بایو سایکل چې موږ یا کاربن سایکل یا واټر سایکل دغه ټول ګرځي همدغسې به روان وي. لکه اوس موږ دا وایي بیا دوی وایي تاریخي مادیت تاریخ چې دی دا مادي شیان بدلوي. ستا دغه مادي شیان چې دي چې دغه څونه تا سره وسایل زیاتېږي انفراسټرکچر زیاتېږي معیشت زیاتېږي دغه څه دي په ټولنه کې په سیاست کې په سیویلایزیشن کې په ایجوکیشن کې په کلچر کې. یعنی د کارل مارکس مطابق په دنیا کې هېڅ داسې شی نشته چې د دې بغیر به پر مخ په وړاندې شي. مثال کې د چینجز مین کم ټول چې دی کم پیسې د هغه دغه دی. نو موږ دا وایي دا جدلیات چې دي جدلیاتي مادیت چې دی دغه یو فلسفیکل تھاټس دی چې د ایګل د جدلیاتو څخه راخصل شوی دی. نو ایګل څه وایي ایګل وایي چې دا اول څه دی تیسیس دی. تیسیس چې ستا موجوده حالت چې شو پخوا موجوده حالت چې و مثال کې موږ به دا وایو جاګیردارانه سیسټم و خاص کر د رومن امپایر کې یا بیا په میډول ایج اف یورپ کې چې دا جاګیردارانه نظام و فیوډالیزم چې کینګ او بادشاه ټول هم ځکه بله دوی سره وله که نه دغه چې و موجوده حالت و. بیا دغه حالت خلاف یو بل حالت پیدا سي چې هغه موږ دا ولې سرمایه‌دارانه نظام دی. سرمایه‌دارانه نظام چې دی د دې انټي تیسیس دی او بیا د انټي تیسیس د دې دواړو خلاف یو تضاد جوړ سي. لکه بیا یو 1919 کې په روس کې رشین انقلاب وسو دغه چې دی دا د دې انټي تیسیس دی. هم په دې بنیاد چې دی دغه شیان ګرځي. لکه دوی وایي جاګیردارت زوال لري سرمایه‌دارانه سیستم زوال لري. بیا دغسې که په موږ تاریخي مادیت کې وګورو چې هغه پخوانی سیستم سره روان دی دا ډومسټیکیشن اف انیمل به خلکو کاوه یعنې په کورو کې بیا دغه
هغه ساتل، بیا له هغه زه رالو اګریکلچر له، بیا له هغه زه رالو د مځکو ته، بیا له هغه زه رالو انډسټریل ریولوشن وسو په 1950 کې په انګلینډ کې، بیا د هغه بعد چې ولو دغه سوشلیست انقلاب په روس کې وسو. همدغه کم تضادات چې دي په ټولنه کې، دا تضادات چې دي، دا تضادات چې دي یو له بل سره کنټراډکري دي، یو له بل سره تضادات، یو له بل سره جنګیږي او دغسې دی نوی شی پیدا کوي. موږ دا وایو چې د هیګلز او د کارل مارکس دواړه کوم دغه تیوریانې چې دي یا دغه نظریې چې دي دا د کنټراډکشن پر بیس دي، د تضاد پر بیس دي، له دې تضاداتو څخه نوي شیان زېږل کېږي. ډېره مننه، خدای مو خوشحاله